پر پخوانی یو پوځیانو د طالبانو ظلمونه بیا شروع شول. د امن نظم یو قمندان یې وژلی، یو ګڼ شمېر نور یې نیولي. طالبانو د امنیتي ځواکونو یو پخوانی غلی چې د ننګرهار د امن نظم د پولیسو قمندان هم و په ډزو وژلی دی. یوې سرچینې چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل سي، هشت صوب ورځپاڼې ته وویل چې وسلوالو طالبانو د جمعې په ماښام د درې نور ولسوالۍ په یوه سیمه کې د ننګرهار د عامه نظم پخوانی امنیه قمندان تاج محمد ملکزی په نوم یو پخوانی سرتیری په ډزو وژلی دی. د سرچینې د معلوماتو له مخې تاج محمد د جلال آباد پر لاره د ستندرې په سیمه کې د طالبانو لخوا وژل شوی دی. د ملکزی یو خپلوان هم د خبر په تایید سره ویلي چې نوموړی د ننګرهار ولایت د درینور ولسوالۍ په سرګلک ستندره سیمه کې د طالبانو لخوا وژل شوی دی. په همدې حال کې په بدخشان کې ځایي سرچینې وایي چې د طالبانو استخباراتو په دغه ولایت کې د پولیسو د ځانګړو ځواکونو یو غړی نیولی دی. سرچینه زیاتوي چې د پولیسو د ځانګړې قطعې دغه غړی عزیزالرحمن غفاري نومیږي او طالبانو د بدخشان ولایت په مرکز فیض آباد ښار کې له خپل کور څخه پرته له کوم دلیله نیولی او نامعلوم ځای ته یې لیږدولی. بلخوا ځایي سرچینې وایي طالبانو سمنګان کې د پخواني نظام لسګونه ولسي پاسونوال نیولي او نامعلوم ځای ته یې انتقال کړي چې تر اوسه یې د ژوند او مرګ معلومات نشته. وسلوالو طالبانو بیا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د طالبانو دغه کړنې څنګه ارزوئ؟ په دې هکله خپل نظریات را سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.